مور ډیر غختل چې دا بچی د ما سره خورو کدي شي غریبی او نشتی نن چې زه د کور کې کې ناستم زه دې سړکونو نه لغړېدو نه بشم دستا سو په وجرور ماته پنځه کال پس زما بچی ماته میلو شو دا زما زندگی دا زما کول کینه دې مانه جدا او زه بترړ کې دم دې پسې घर से कोई निकालेगा तो नहीं ना यह बाप का घर है چې کوم زړه کې دعاګانې دي هغه دعاګانې دي الله خپل پاک برګه کې قبول کړي چې کوم زما لای سکون راکو الله السلام علیکم السلام علیکم څنګه خورې طبیعت خری ټیک ټاک بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو دغه شان دی اولار وا او یو خورې کې مانه مخ کې روانه وي دغه ته یو کور دی وی دغه ځای کې اوس هم بس هم یو ځنګلو تو به خدای پاک غیر چا پیرا پټی او بیا پکې دغه یو کور چا کورم داسې تا به خدای پاک دا خو می پیریاونه تم نړی کیږي بهرحال دا خور یو بچو چې په یتیم خانه کې آ پروگرام متا سو کتلی هم وی او بیا د خور سره بیا مونږ یتیم خانی ته لاړو د خپل بچی سره ملو شو دا خور ډیر اولو غړې دا تاسو اولو غړې دا په دې چې کم دردونه کم تکالیف تیر شو مونږ په وړه وند کې خبرونه کې تاسو ته هم دا د الله تعالی کرم او تاسو د کتون کول برکته دی له خدای خپل کور ورک دا د خورکې سره سره دردونه او سره تکلیفونه تړلی او زم چې دا لکشان جلکو ګوره نو بیا ان شاء الله لذیذ دادا خوشحال منظر دا تھا خپل ذاتی ژوند چړو او کدا دې کور یو یو چر تا ال تخخیږي هغه یو چړم سری سم ندی ملو شوی سر سپ پې سکیږي زه کور کې کار کوم ماشوم می وړو کې نو چارا لا کار نه راکاونو اغه ماشوم نه زوی رسه شو یا تیم خانه डबल एक्शन केमिकल ब्रांड पावर मैजिक वॉशिंग पाउडर वॉशिंग पाउडर से हो अब कपड़े ज्यादा मुलायम रंग खिले खिले और बेहतरीन सफेदी असौदिया डबल एक्शन वॉशिंग पाउडर केमिकल ब्रांड मैनेजिंग डायरेक्टर मंजूर हुसैन अल हुसैन सोप एंड केमिकल इंडस्ट्री दागुलाले दे बोस पर यतीम खाना किने घटेगी बल्कि दे खपल खपल मोर अकेला रागे उस पर इंशाल्लाह लजीज दे द मुर्गी की امور بده تا ګوري دی به مور تا ګوري افاصله ختم شوه بے وسی غریبی دا مور زویم جدا کړو مور ډیر غختل چې دا بچی دې ما سره خورو کدي شي غریبی او نشتی دا بچی په یتیم خانه کې بل ها مودو څنګه زویا خیم تا وته خري او جی اوس خوشاله او وافا یتیم خانه کې اوس زویا نو الته څنګه ماحول دلته څنګه بچی अच्छे से मैं उर्दू में बात करता हूँ अच्छा मेरा बच्चा भी खुश है यहाँ पे जी बड़ा खुश है बहुत क्या मतलब वहाँ पे क्या था यहाँ पे इतनी खुशी की यहाँ पे मैं अपनी मम्मा के साथ हूँ इसलिए यहाँ मैं अपनी मम्मा के साथ हूँ इसलिए मैं खुश हूँ खोरा क्या डेढ़ दिन मुबारक शे तालीम खुदा कोरा के दर का السلام علیکم بھائی جان بس اللہ دے تاسو تا دا دوانا جہان خستہ کی چیز تاسو پا وجہ باندے نن ما تا دا وڑو کے شان تا کوئی او دا جنت نا کم نا دے دا جنت دا خوشحالی ما تا تاسو پا وجہ ملو شو دی پختورون رونو پا وجہ ملو شو
کوم زړه کې چې زما دردونه او زه چې کوم اذیت کې ما یو زندگی تیروله یو یو لمحه ماته د قیامت محسوسېدو د ژوند نه زه بیزار او ما د الله حکم نه مطلب دغه کېدم د الله عذاب نه یریدم چې د خودخوشي حرام د بدې ورځو کې په دغه کې کله زما یو اراده به کله به بل اراده به مطلب ډېر زما دا زړه مات شوی او ډېره زیاته زه ډسټرب وم او ډېره سخته ډیپریشن کې وم او ډیپریشن هم سر معمولی نه ساحت نه سیوا او زما د سر رګونه شلی دی او آی کې بیا بیا زما بیماری وه نن چې زه د کور کې کېناستم زه چې د سړکونو نه لغړېدو نه بس شم دا ستاسو په وجه رور دا ستاسو په وجه الله دې تاسو څنګه چې ما په دې مشکله کې تاسو مدد کړ دی الله ستاسو په دواړه جهان مدد وکړي تاسو څنګه په دې زما له دې خوشحالي راکو زما اوښکې اوچې کې الله هم ستاسو ته خوشحالي یعنې ډکه زندگی درکو الله د آخرت ګټه هم دله درکړو ثم امين ادا ټولې دعاګانې چې مونږ ته وړې دا ټولې دعاګانې هغه کتونکو لپاره د چا له برکت چې دا خوري وړه تک نه قدر مونږ اوسې خو زمونږ چې دا سونه خبرونې چلیږي د ټولو خدای پاک حالت بدلی خو د دې خور یو وینا و دې به بار بار وی راشه مال خدای پاک یو بل ژوند راک خپل کور مې واغشته لګ راشه دې په دعوت دلته کرانو حالانکه مونږ چې کله دا پروګرامونو کو حرام شه مونږ شاته نه ګورو بس مخکې روان یو پروګرامونه ډېر کنه ما ته پته مونږ ته پته لګي چې مونږ پروګرام کو دا غي برکت را روان دي خو بیا دوباره غلتل او بیا هلته کې چیرې مونږ خو دنیا روانه کړه خو بخنه غواړم دا مونږ دلته ذکر راړو خپل کې نیکی مونږ نه خرابو خدا لري دې خورکه یو دعوت چې راشه نو بس دا دعاګانې مې ته اوچتولې تاسو مې کې خدای لکه شانتي ته خو په زرګو په سونو پروګرامونه مو کړل او الحمدلله ټول حالت ښه شوی بهرحال قدر مونږ نن دې لراړو مونږ دا دعاګانې تاسو تم کې چې تاسو تم پته ولګي چې تاسو ښه ګړې تاسو مرستې رسی او تاسو لکه بل چته او تر سره چې لغړې دونه بچو یو وړخت شو هم تاسو دعا له برکت یو بچنګې د یتیم خانې د مور غېګ لراغه تاسو وړ خبره نه قدر مونږ دا سه عجیبه غوندې حالت ته ولا چې رور سره مونږ درېږي او بیا په دې حالاتو کې داسې خلک شته چې خوږ او درد لري چې ستاسو کې استاد جړاته وکتل او تا چې کله دې په یتیم خانه کې ځان ته رانږدې کو وا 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 نو موږ او سچې دنیا ولړزېدا نن هغه بچې ته لراغې نو بس موږ ډېر زیات خوشحاله یو څنګه چې ته خوشحاله داسې موږ هم خوشحالي او خدای زم کتون کړم خیر روزي ورکي دا غي له برکت دا ارسو شو ما خوشحالي د حد نه سیوا ده د دې خوشحالي اظهار زنی شم کولی څنګه چې د دړې زار نه شم کولی د دې خوشحالي اظهار زنی شم کولی ما ته 5 کال پس زما بچې ما ته میلو شو دا زما زندگی د زما کول کینه د ما نه جدا او زه بترړ کې د مدي پسې دې بما پسې جړل زه بدی پسې ما بدی پسې جړول دې بما پسې جړل دې بچی کله زه راړم ما ته وایي چې ماما ته راغلی خو نه وي ابل شپه خو ته نه وي راغلی ما ته نه ته بوسو کو چې بچې ولې ما ته وایي چې ما موس کول ما ته ستا آواز راشي ما زه هوم ورک کوم ما ته ستا آواز راشي نو چې دې به دا خبر یو کو زه بلا اتړ کېدم یا بچی ما مطلب بس بایجان د مور هغه دغه چې د کنه ورځ تیریږي نو بیا هغه وی چې ما ته زما دا بچی ما ته راه زما غي کی وي زما دا یو بچی ما نه جدا او بې تکلیفونه د دردونه نورم وی بیا د معاشره ظالم معاشره کې مطلب دا ظالم معاشره زړی رضیا ته تنګ کړی ما نو هغه ټیم ما چې په دنیا کې خص حکم نشته خو چې کله ستاسو دا ویډیو دا زما आवाज اوچت کونو اوس ما ته یقین راځي چې په دنیا کې ښه خلک شته دي په دنیا کې انسانیت شته دی په دنیا کې رحم شته دی مسلمان شته دی او د هغه خلکو په وجه باندې نن هغه زما چې کوم یو تکلیف په ما باندې یو بمبار او یو په ما یو مطلب سترو لمبو کې سوځیدا مرور په سترو لمبو خوده ختم کړ هغه خوده په ختم کړ دا کور دل خوده درکداري په سو واغشت الحمدلله دا په دې لس نیم لکه باندې وشو دا له پروګرام نه پس بیا مرسته وشو پرنګرام نه پس دا هر څه ما سره د پرنګرام نه پس شوی دی دستا سو په وجه رور شوی دی او هغه رونه چې چا ما سره په دې مسافرۍ کې خپل مزدوري کې ما سره دا امرسته کړی دا رب العالمین بس ته دوه جهان خوشاله نه والا ورکا د دوه جهان او ګټه والا ورکا الله تی راضی شه روح الله وا جی وا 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 دا چا چې دعا خوخه یا او دعا پس ګرځي یقینا چې دا دې خور دا دواګانی نه دا په پاغي سو مرخ کولې لګې دي او واه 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 دلته کې دا دوا شو کېان څوک نشتا ا بازار سړی ژوند ته رہی دلته نه ګوري چې رچانه څه دوا واخلي قدر منو په دوا کې ډېر برکتي ما بل ز پلار اتل ما ما زما د ری ګاډي دا ټیر وشلې د نو ز موټر وې سره کې ناستم موټر وې داسې زو چې زنګلو ځاسې کې ناستم زما یو تصویر په فیسبوک باندې ما ورکو نه کې زما د ټیر لاندې دا غټي پرته وي
او ټیر نو یاره بلا خلکو کمی ټو نه کول چاوی دا گاڑی دے بدل کا چاوی دا زوڑ گاڑی دے چاوی س چا س چا دعا کولا چا مینا راڑی گلا چا پک سنو نور سوی ہو قدر منو نا تصویر یو پس منظر یو غرضو دامنگ چی چلی گو منگ پا دعا چلی گو نو اس تا تویم چا غجیب سنگا ادرے دنو یو الگ ٹیکٹر چلو زی اولی دمنو اگر آغے چراغ نو خاندلی وی ولی نو ٹیر تا چیو قتل وی غم مکو نا غدا کور نه رونو ٹیلیفونیو کو ازنیم خبر چې جیک د کمر راغې دا پاغ ځنګل کې چې موټر وی دلته کانی خونی خود غر کانی را پیدا شو د گاڑی لاندې کې خو دا ټیر لاړ جوړ شو ټیر راغې او لګې دو یخ رال خوراک خاک راغې اره ان دنیا دې ځنګل ته مې کړه لاسه وړا واقعیا سي تاسو ته اکدم باسي کوم سره بلام خبرې کې بیا تاسو وی دې خلکو ته قصې کوي نو دا وینا مقصد مدارې چې په ځنګل کې دا ټیر اوښلې کې کنه نو دا د دعا برکتی دا بل کلی نه بخره کړه بخره خبر شي تا ته بودری کې دا دعای زمنګ دا گاڑی چی کنا دا تک دا ټیرونه ني اوم بم دې چلیږي زما دا خیدا دا څه چې ودوا کې ډیر زور دی نو دا خبره دا نه وي د زوړ جیپ نه دا اتر مونو دا د یو اخلاص او د نیت یو کوشش زمون نیت خدي زما نیت دا غواړي زما خیدا دا زما فلسفه دا چې زما لقبل دې سکون جوړي زما چې دا کیمرا او مایک دا دې دې ولس لګټه ورکی نه نه یو تور سره چې په ځنګل کې د خپل کور کې مالک شو نه نه یو بچی چې په یتیم خانه کې نن خپل مور لراغه نو قدرمنو دا دعا برکتی بهرال دامون چې کله ګرځو را ګرځو کنه یو شانته نمنګ د دې دې کې دې کې رچانه دا سه غوړ نه چې مونته پټرول واچو مونته سین جی واچو دا زوړ جیب چې چلیږي دا په دعا چلیږي دا سیستم د قشن روان دی نو دا دعا غټه نن چې د خور کم دعا کړه دې سره څوک ولاړ دي دا غیبه دنیا او آخرت خکېږي دا دعا کې دوه نظر دي او دا تور سری دي دا پاکی دي د سر دردونو تکلیفونو تړلې دي د دردونو چې اهوزي اهم غره ډېر نقصانی او چې دوای نام ارش ترسي بچي ماما کې سات خوش وو جی پڑھتے بھی ہو جی اچھا اب اما روتی تو نہیں ہے نا پہلے روتی تھی جی کیوں روتی تھی جان وہ گھر کے پیچھے گھر کے پیچھے اب اپنا گھر لے لیا جی ان کے لیے ایک بات کروں جی ہاں کیوں میری جان اس گھر سے کوئی نکالے گا تو نہیں نا یہ اب آپ کا گھر ہے اچھا یہ اب آپ کا گھر ہے اچھا کیوں آپ کو کوئی نکالے گا پوچھ رہا تھا تم اس گھر سے اب کوئی نہیں نکالے گا اچھا صحیح ہے نا یہ تمہارا گھر ہے تمہاری اماں کا گھر ہے ٹھیک ہے اور رونا نہیں ہے روتے نہیں ہیں اچھا دا غمونو دردونو دو نواله چې هاریان دریان دی کور مو سکو با سین استر کې څنګه وخت دی هم ډیر حساس دی بای دی واقعي دی زیات دغه د کنا دا چې کوله مونږ کور تر اوسونو دی بیا دی ما ته شل پیری دا ته پوسمانه کړی چې دا کور مخفل دی کنا دا نه به مونږ باسي یتیم خانی ته ځکه کله یو ځکه مونږ اوسې دو نال تکې پر دې کټ د نیمې شپې دی رول چا به تندې را ته راواچولو چا به راته س چار به راته س لکه چاته مونږ چې وخت چرته چلاړ شو کنه څوک نه ساتي کنه د دې پوره پیسې انتقال رجسٹریر سره د کور شوی دا کنه مسله خو نشته فلال انتقال ہم لا پاتے دے اس پیسے ہم لا پاتے دی 55,000 روپے دا انتقال غواڑی دا ہی پاتے دی 31,000 روپے دی کس تور کو لا بیل پاتے دی او بس 3,00,000 روپے چے سیوا وے اگل ایک وقت پورا کو من بس اس کی نہیں کر دی صحیح دا استاد نمبر ور کو خورے چے کم مخ کی مور کڑو خیر دی سنگرو استاد سو نمبر ور کو پدی پروگرام کی آ جی رو بالکل صحیح مکہ نمبر دے خورے آ مکہ نمبر خورے دا خولے کی پیسے دی دا موشی اور دادے سنم دے محمد اویز جانی اویز جانی تو میں اس گھر سے کوئی نہیں نکالے گا اچھا دادا یتیم خانے جدائے اور تکلیف خوڑلے بچے دے دے دزکا پدے خلے دا سوال لے چھے ماں خوبا دے دے کور سکو باسی نو نا اویز جانا تاوا دے دے کور سکنو باسی خوا تو بٹھول مر دے خپلی بے بیس رہے اور دل تب جون تے رہے ادھر منو اگا نمبر خکاری اور تاسو سر بیا ہم رابطہ کولش دا جو نور هم ډیر ضرورتونه دا سره ډیر پیسې دي او زما یقین دی چې ان شاء الله دا مسله به هم حل شي ها قدر منو شو د دې خبرې خور سره کوم بیا زم د خبرونه سره ترسي سویل غواړي دا وخت ډیر ولست आवाज اوري خورې بس رور ما خو چې کوم زړه کې دعاګانې دي هغه دعاګانې دي الله خپل پاک برګه کې قبول کړي چې کوم زما لای سکون را کو الله دې دای له سکون در کی زما پسرا صادره چولې دي الله دې ثوابونه تر
تر قیامت د دې نسلونو تم تاسو سره ټول ته ورسی چې کوم ما سره مرسته کړ دې کوم مالې د مدد کړ دې الله دې هر مشکل کې مدد وکا الله تی راضی شه او الله م دوه جهان خیسته کا ثم سره کړ دې الله ټول سره په دوه جهان وکا امين ثم امين امين ثم امين دا خور به خپل کور کې ګرځي تاسو به اویز جانی او خور ته وګوره او تاسو نړۍ کول دا نظارو کې او دغه دوران کې به د دینه اخنه بخنه غواړو او رسخت پته اخلو. پدې خاطر د ریکور وزو چې صاحب نن نه پس پسوک اوی جان ته پې تم بسوک نو درېږي چې راځه دا کور پر دې ته یتیم خانې ته ځو مور بری بیا کو سوکی ګرځي اوس په دا وخت بیا پتا باندې راځي خو وی جانا لاست خپل کور دې ته ټول عمر پدې کور کې د خپل بیبي سره د خپل بیبي خدمت پکې ټیک ته بچي.